بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. لسورة البقرة أتاتي نمبر آيات رسيدلي أخرني بلکې په دې آیتونو کې بحث د یهودو په باره کې روان، د پخانو یهودو نافرمانیانی او د قرآن د نازلېدو په وخت کې د یهودو نافرمانیانی د هغې بیان او د الله نعمتونه او احسانات د هغوی سره. آخرني آیت کې دا خبره بیان شوې وه چې دا ډېر متکبر خلک وو، نو د تکبر د لاسه خو یو پیغمبران او حق دروغجن کړي وو، دویم دا چې بعض پیغمبران یې وجلي وو. او دا خبره به کوله چې زړونه زموږ په پړده کې دي، موږ نه پوهیږو د پیغمبرانو په خبرو باندې، د تکبر د لاسه به وي. او وایي زموږ دا زړونه د علم نه ډک دي، دا د هغوی تکبر و. اوس د هغوی بله یو کارنامه بیانیږي چې دا هم د هغوی د تکبر او د ضد او د حسد د لاسه ده. دا نافرماني دا هم هغوی د تکبر د لاسه کړې ده. او ما پرون دا خبره وکړه چې تکبر انسان د تباهۍ طرف ته بوزي او د غره د څوکې نه راغوزار کړي چې د ملا تیر وله مات کړي، ځکه به ځان تکبر نه او د حسد نه د کینې نه د ضد او عناد نه ساتي. الله وي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. ولما جاءهم او هر کله چې راغی دوی ته، یهود مراد دی، ضمیر یهودو ته راځي ځکه چې خبره د یهودو روانه. خدا دغه زمانی یهود دی، کم زمانه کې چې قرآن نازلېدو مدینه کې چې. ولما جاءهم کتاب من عند الله، او هر کله چې راغی دوی ته کتاب د طرف د الله نه. کتاب د مراد دلته قرآن دی، ځکه چې تورات خو مخکې راغلی دی، نو د تورات تذکره نه، دلته تذکره د قرآن کریم ده. مصدق لما معهم، چې تصدیق کوونکی دی د هغه څه چې د دوی سره دي. د دوی سره څه وو؟ تورات. نو تورات تصدیق، قرآن تصدیق کوي د تورات، ردی نه کوي. وكانوا من قبل أودي مخكد دينا، من قبل يعني تديسم ولا شيء أودي مخكد دي قرآن نازل دونا، يا أودي مخكد دي پیغمبر دراتلونا. دوانا خبري سيدي. يستفتحون على الذين كفروا، چې غوښتنه د فتحې به کوله په مقابله د کافرانو کې. یستفتحون د دې یو مشهوره معنی دقه ده، چې دوی به طلب د فتحې کوو، الله نه به فتحه غوښتله، الله نه به غلبه غوښتله. په چا باندې؟ علی الذین کفرو، په کافرانو باندې، مشرکانو باندې چې د هغوی سره آسماني کتاب نه و. دوی معنی په دې کې دام پرته ده چې یفتحون، او د دې مطلب دی خبر ورکول. یعنی دوی د دې پیغمبر د راتلو نه مخکې چې خبر به ورکو خلکو ته د دې پیغمبر په راتګ باندې، یعنی خلک به خبرول چې دوی یو پیغمبر به راځي او دا هغه ځمکې نه به راځي او دې ځمکې ته به راځي او دی نوم دی، خلک به خبرول، دا خبره به پخپله کوله. یا دا چې یستفتحون، د مشرکانو سره به کله جنگ راغی کنه، نو هغوی ته به دا وی چې انه سیبعث نبی فی آخر الزمان،
آخر زمانه کې به الله یو نبی را لیږي او د هغه په ملګرتیا کې به موږ تاسو سره جنگ کوو او موږ به زورور کیږو په تاسو باندې او دا به غوښتنه کوله د الله نه و یا الله هغه پیغمبر راولیږه چې موږ د هغه په ملګرتیا کې غالبه شو په دشمنانو باندې نو دا مطلب د فتح به یې غوښته عبدالله بن عباس رضی الله عنهم هم دغه وضاحت کړی دی وی یهودو به فتح غوښته د الله نه په اوس او خزرج باندې دسې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم برازي او موږ به د هغه په ملګرتیا کې جهاد کوو وی فلما بعثه الله من العرب كفروا به و چې کله الله د پیغمبر په عربو کې راولږو دوی ته انکار وکړو دغه تکبر دی او د دوی خبره د تکبر روانه وه تکبر د لاسه دا کار کړی بل دا چې د حسد او د کینې د لاسه دا کار کړی چې ولې موږ کې رانغی ولې عربو او دا خو د الله کار دی دوی د ایمان څه ایمان نه و یعنی چا چې ایمان مضبوط وي هغه د الله په کارونو خو اعتراض نه کوي الله اعلم حيث يجعل رسالته الله قران کې زه پوهیږم چې کوم ځای کې رسالت ورکول مناسب دی او چاله پیغمبري ورکول مناسب دی الله زه په خپ پوهیږم نو دوی په اصل کې په الله باندې ایمان پوره نه و چې دا زه دې راواغست اوس دومره پیغمبران په عجمو کې راغلي دي اکثر پیغمبران په عجمو کې او یوسف په عربو کې دی او د اخرنی پیغمبر الله په عربو کې راولېږو د الله پکې حکمت دی نو څنګه سوی چې په عربو کې ولې راغی خو د الله کار دی او د الله په هر کار کې خیری او حکمتی او فائدې پکې نو معاذ وی چې کله دوی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ولیدو چې عربو کې راغی دوی ته انکار وکړو معاذ بن جبل او بشر ابن البراء رضی الله عنهما دوی ته وی چې اے یهودیانو د یهودو ته وی اتقوا الله د الله نه ویریږي اسلام قبول کړئ تاسو به په هغه زمانه کې چې کله موږ مشرکانو تاسو به فتح نه غوښته د الله نه په ملګرتیا د دې پیغمبر کې چې د ده په ملګرتیا کې به تاسو موږ سره جنګ کوئ او تاسو به موږ ته نه وي چې دی به راځي دوی ته دا خبره وکړه او وتصفونه لنا بصفته تاسو به راته د دې پیغمبر صفات بیانول نو سلام ابن مشکم اگر پاسې رو دغه ټیم کې چې دې د بنو نذیر نه و را پاسې رو وی ما جاءنا بشیء نعرفه سید خو د هغه څه نه دي راوړي کوم چې موږ پیژنو د سره هغه کتاب نشتی د سره هغه وحی نشتی او نه د هغه انسان دی هغه موږ چې به تاسو ته یادو چې هغه به راځي او نه د هغه پیغمبر چې نو الله دا ایتونه نازل کړو ذكر اللوي فلما جاءهم ما عرفوا وهرك لشراك دويتا هغش دوي بجندو كفروا به نكفر وكبا غباندي انكاري تيوك اكسي دوي بجندو اللوي دوي بجندو قصي بجندو فرون دي بارك باز خبريشي فلعنة الله على الكافرين بس لعنت د الله دي په داسې کافرانو باندې دا بیا حقدار د لعنت دی چې ښه حق پیژني او انکار ترې کوي روایت کې داسې راځي امام احمد راوړی دی د سلمه ابن سلامه ابن وقش نه او دی په بدریانو کې و رضی الله عنه د بدر په غزا کې شریک شوی و سلمه ابن سلامه ابن وقش ناغوی چې زمنګ یو گاونډی او يهودیو نو یو پیر راووت د کور نه د رسول الله صلی الله علیه وسلم درتلونه مخکي وی د کور نه راووت نو د بنو عبد الاشهل لکم خاندان چې لري د دوی د بیټک تراغی دوی د ناس کی دی زی ترا او سلمه وی چې وانا یوم اذن احدث من فيهم سنا په دغه ورځ زبې ټولو کې وډکه و په ټولو کې کشر زو نو دا يهودي راولګي دا وی چې قیامت ته بیا د خلک راپاسي او نیکیانی به او بدیانی به او طلب لګي او جنت به او جهنم به دا د لګیو د مشرکانو ته چې هغه د بوتانو بندگی کوي او دا قصې نه منلې او دوی ته دا نصیحتونه کوي چې ګور اخرت را روان دی جنت به جهنم به طلب لګي حساب کتاب به نو هغه ته وی دي چې وکیږي
چې موږ مړ شو بیا به راپاسو او بیا به جنت یو بیا به جهنم یو اعمالو بدلی بی وته او هم دغه شان به کیږي او بیا وته جهنم با صفات نور بیان کړو چې دا به یو دیسې نو هغو ورته وي وما آیت ذلک د دې نښه څه ده چې راته چې کومې خبرې کوي چې دا حق دي یا دیسې به کیږي ونبي يبعث من نحو هذه البلاد وأشار بيده نحو مكة واليمن الله بوي پیغمبر را لگی ده دغا خار ده طرفنا او دغا علاقی ده طرفنا وی اشاره مكي تا وکڑا وکا يمن تا وکڑا خود دغا زهینو تا اشاره وکڑا نه دوم رو تا پتاو چه دغا طرفنا برازی ناغو توی منگ بای کل اینو وی ما تا دیسی وکتو وی کدل اللہ عمر ورکو کنه ده بیوینی یعنی دوم را تیم خبر دی چی زمانه نیج دید نسلموی فوالله ما ذهب اللیل والنهار حتی بعث الله رسوله صلی اللہ علیه وسلم و هو بینا ظهورین او دا شپی و رزی تیری دی واللہ پیغمبر راولی گو او غزم پو منز کی بیاو سیدو فا آمننا بهی من پی ایمان راولو و کفر بهی و قسلی پی کفرو کو اگت انکارو کو بغیا و حسدا دا حسدا دا کینی دلاس نو یمنگو تبی اوی چی پلانیت تباشی الست بالذی قلت لنا تاو منگ دا قسی نکولی چی دیسی بکی گیا دیسی داکا پیغمبر داکا خار نراغی وی چی آو ما بتاو سو توی ولیس بیه واغدان ری اغبل لی دا دا یهود صفت و دیکی زمانگ دا پار درس تا چی گورا حق دی کلو پی جندو کنا نو بیا بتا انکار نکی کاغا حق منلو کی تا تا ظاہری مشکلوں جوڑی گی نقصانوں میں ظاہری سا وقت پوری زکر چی حق کے او پا حق بن عمل کولو کی امتحانات ابتلاعات مصیبتونا سختی دا رازی خطو بیام حق تا حق ہوئے او حق بچر تا نپٹے حق پٹول دا دا یہود لوی صفات نزکر خوب اللہ لعنت ہوئے گن بئس ما اشترو به انفسهم بد دے حغشے چی دوی خرس کرل پاگی سرزانو نخبل اگر دیر بد کار دے چی دوی پی خبل زانو نخرس کرو یعنی دقا کاری کو اگر دے پار زانو نخرس کرو حقی ورکو باطل واغستو خانو دا دوی زانو نپس خرس کردی چی اللہوی دقا دیر بد کار دے اَن يَكْفُرُوا بِمَا أَنزَلَ اللَّهِ چی کفر کئی دوی پاغ کتاب چی نازل کرے دی اللہ دی کار دا پار دوی یعنی زانون خرس کرو پا دی چی منگ با چی کلم دا اللہ کتاب رائشی منگ با تی سکو منگ با تی انکار کرو اللہ وی در بد کار دی دا صدل ایسا بغیان دا وجی دا کینین طول مسلم در قوا طول مسلا اگا حسد اگا ظلم اگا کینت ای ینزل اللہ من فضل چی نازل ای اللہ دخبل مہربانین علی من یشاء من عبادی پہا غچا چی غواری دخبل بندگانونا یعنی کینے پسکولا پا دی چی ولی اللہ دا خپل فضل پا دی بازو بندگانو را لیگی زکی چی اگوی دا گوخته چی دا سچی دی دا دا خو زمنگ دی را بش انشاءاللہ سورت الحدید باخره که یا قرآن نور آیتونو کم یعنی دا جنر تیک دوی آغسته دا نیکان دا دی دا اللہ دوستان دا دی جنر تب دوی زی هر سا دوی دی نو ولی اللہ دا فضل گر اللہ دی دین تا دی قرآن تا دی پیغمبر تا فضل دا اللہ ولی اللہ یو فضل کی بخپلو بندگانو بانتی ولی دوی تا دا اسمانی کتاب ورکو ولی دا پیغمبر پا دوی کراگ ولی اللہ دی امت لترقی ورکرا ولی اللہ دوی لعزت ورکرا طولی خبری بگی دن نرازی دی دلہ سا دوی حسد محسد دا دی یهود صفت او منگ سر بردیر حسد کو حدیث کی رازی چی داخو دلت دائی چی حسد پا فضل دا اللہ بے کومنگ سر چی اللہ ولی دوی بے داخو پا فضل را وری
درشان حسد بكو سلام باني حسد بكو امين باندي يو حديث كرازي حسد ب حسد كي منسر دي سفونو جوڑولو باندي او دي سپا دير سباني حسد كي زكا چي دوی تا پا خفل پتا دا يقيني چي دا خلق پا حق جي قد دي حسد و تكبر دلس اللہ توفيق نور كي زرا ميشه سپا ساتي دا حسد او چي اللہ پا چا باندي سراحم و کرمو كي نتم دا اللہ ناغس غوار دا دير گندز رئي دا چه دا حسد ندکی چه اولی اللہ پلانی لدا شعور که لکه دا خود اللہ کار دی دا اللہ خزانی دی اوری کولا دیری ولورکو خیو ولورکو ستا دی کسا کار دی چه دا اللہ ندا غفظل وارا کن نو دا دا آغا سری صفت دی دا حسد کول چه دی پا تقدیر بندی ایمان مضبوط ندی اسی سرسری خبری کن او کلب یو تا گوری او کلب تا او زرخ پلو خوری دا چا تنخاگانی حسابی دا چا موٹرو تا گوری دا چا کورونو تا گوری دا چا خزو بچو تا بگوری پردی حسابونو تبا و برباد کرو و حسد لو ای بیماری تا ہاں پس خیدلشتی دینداری تا دا گلی تا حسد تا پاربی که غبتا ہوئی پس خیدل دینداری تا خدا ہو لگ خلق کئی اچھی پس خیدی دینداری تا خدا لگ خلق تی نوکو پس خیدی دا گلی تا دے دیش پک زیرے لطن خواہ جوڑے دے اتزر دے دے کور او دے دے گاڑے تولی دے گا کسی نو دیسی سڑی تا جی سڑے گوری سڑی پی سڑے اسوزی چی دی مختصر دنیا کی دے دی غریب کار سرے اگر دے خلق کوئی سابو نہ کول او سباب مڑ پرو تی پا دے گا کٹ باندی دے مڑی جب گی پراتے او تا تر دا کسی رہے دیشی جی غریب یعنی نئے دا دنیا نا مزید واقع اس تو پتنی چا خیرت لبے سکڑی ہو کنی زکی تاو فارغ شوی نو دا حسد نو دینداری کی کچا تا پسخی کی داشتی چی لسڑے دیندار دے چی زم دا کشان دیندار ہوئے زردن زیاد دیندار ہوئے فباؤو بغضب على غضب بسختش وال دوی پا غزب دا پاسا دا بالغزبنا فباؤوا بغضب على غضب استوجبوا استحقوا عربي كما ندار دوي حق دار شو دا غزب دا پاسا دا بالغزب اس دا غزب دا پاسا دا بالغزب سده نو عبدالله بن عباس رضي الله عنهما ويو غزب پا دوي باني دا الله داو چه دوي دا تورات پا احكام باني پورا عمل نو کره اخو مخي خبر ذكر شو نو آغا غزب خو الله دا الله پا دوي باني دو دویم غزب پیدا را که چی کرده در قرآن نمونکر شو در رسول سلم نمونکر شو نو دوی اختشو پا غزب که در پاس در بل غزب او چا دیسی ویدی چی وی در یو غزب در اللہ پا دوی بندی دو چی دوی در انجیل نا او در عیسی علیہ السلام نمونکرو دوی اغم نمانو ولیادو باللہ بلکه در عیسی علیہ السلام پا مور بندی در زنا بہتان بلگو نو انجیلی نمانو عیسیٰ علیہ السلامی نمانو دا غزب ہو دا اللہ پا دوی ندید اللہ سے پی غزب شو بیا چی کل قرآن را گئے رسول صلی اللہ علیہ السلام را گئے نو دا غنم منکر شو نو دا غزب دا پاس اسے شو غزب دا پاس غزب شو چا داوی لی دی و یو غزب دا اللہ پا دوی بندی داو چی دوی دا سخی بندگی کردی وا اللہ تا دا غید اللہ سے چیرے پا غزب کیو دویم غزب پا دوی بندی دا شو چی دوی دا پیغمبرنا او دا قرآن نمونکر شنو دا غزب دا پاس بل غزب شو وللکافرین عذاب مهین او کافرانو لرا یا او خاص کافرانو لرا عذاب سپکون کے دے للکافرین اللہ ہم دیدہ پارا جنہ خاص کافرانو لرا عذاب عذاب دی عذاب بارے کے مخی خبر شو مہین آگا عذاب تو لکی گی چاگا سپکون کی سپکون کی زلیلکون کی انسان پاکی زلیلکی گی سپکی گی اور سبحان اللہ گورا دا اللہ گورا پارا خبر کے حکمت دلتا دی شو نوی چو وللکافرین عذاب عظیم ویلی شو وللکافرین عذاب علیم لکہ سنگ چی نور زینک دردناک عذاب لوی عذاب ویلی شو کنی شو ویلی ویلی شو دا مہینی ولی اس پکون کی زکر چی دوی تکبر کرے نو اللہ اس پکی
متكبر دي نو الله الله سبكي زكا حديث كي دار ازي القرآن كي دا آيات ممكن القرآن دا آيات بو سورة غافر كي إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين الله كم خرج چه لوي كي زما دا بندگينا او زان غلط حسابي جهنم تبع زليل وردن ناكوم او حديث كي دار ازي امام احمد را وڑه ده چه يحشر المتكبرون يوم القيامة أمثال الذر في صور الناس يعلوهم كل شيء من الصغار تا متكبر خلق بالله دا قيامت بورز پا دس جسم کی رپاسی لکه دا ذره برابر ذره بیجا نہیں دا کل چی سڑے روشندان یا کڑکی کولاو کی رنا پاکی وہ لگی دنور او دس نریسی نریس الوزی رو الوزی خیلی میکن دیتا ذره ہوئی دا دنیا کی چرا سینی رویست تکبر کئی کن دا با اللہ دا قیامت پورا دیسے رپاسی او دیسے حشر بولا کئی اولی وسر دیسے کئی سپکئی زکی جزان غٹ شمار کڑو نو اس دا گئی بدل دا دا اللہ او گوری تا سوزان غٹ حساب کڑو وسو تو گور بیا با اللہ جہنم تا وردن نکی او التا یسقون من طینت الخبال بیا با پدیوبان اسکولکی گی طینت الخبال طینت الخبال اغوینی او نونا او گندگی چیر جہنمیانو نبتلی اغو بی اللہ اسکی در تکبر دلاس در تکبر نزان لری ساتی او سدوی بلا خبر ذکر کی گی یہودو چیر زمانگ سر نلگی گنا در اجرا اسی منگ تکار دی زکر چی رب العالمین دوی دیسی شرمولی دی با دی کتاب کی او دیسی حقیقتونی والا بین کردی دی چی یعنی دوی زن پتاولی نیشی که زن پتاول وار زکی زمان سر نلگی او زکی دی قرآن سر نلگی زکی دی آخرینی پیغمبر سر نلگی صلی اللہ علیہ وسلم و اذا قیل لهم او کلچ ویلشی دوی تا آمنوا بما أنزل الله إيمان رولي پاغ كتاب چي الله نازل کرده ده يا چي نازل کرده ده الله كلا چي دوئي تقوليشي چي رولي إيمان پاغ كتاب چي الله نازل کرده ده ديزي كي ده كتاب نموراد اغا قرآن ده دیکھا چی خبر ہے دیکھا یہود روانا لے کمی چی در رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا زمانے کی چی کل دوی دعوت ورکڑی شی چی راش شی پا دی قرآن ایمان روڑی او دی پیغمبر تابی دیارو کی بیما انزل اللہ فیدی تا گورا بیما انزل اللہ اللہ دا اخپل نموری ذکر کو یعنی دید پارا چی اللہ نازل کردے دی دید اللہ سیدوی زبون روڑی یعنی دا عام چا کتاب نلے کتاب دا چا دے کتاب دا اللہ قالو ویدوی نؤمن بما أنزل علينا من إيمان لروباغ كتاب چي نازل شوه ده پا من باندي يكفين الإيمان بما أنزل علينا ده مطلب ده يعني زمان ده پار ده إيمان كافي ده ده كم إيمان چي من پاغ كتاب روڑه چي نازل کرده شوه ده پا من باندي وقور ده الله نوی بكي ونوی چي بما أنزل الله علينا بما انزل علينا چې موږ نازل کړی شوی دی زموږ د نورو کتابونو سره څه کار دی ځکه الله وایي ویکفرون بما وراء او دوی کفر کوي په هغه څه چې وروستو د هغې نه دي یا ما سوا دي د هغې نه بما وراءه بما بعده دا په عربي کې دې مطلب دی یعنی دوی کفر کئی دا انکار کئی دا اغا کتابونو نا کم چی ورست دوی دا کتابونو نا دی اغا تورات تاو که انجیل تاو که نجی من صرف پا خپل کتاب ایمان را دا یهودو او دا نصارا غٹ بیماری وا او دا پا دی امت کمشتی باز چی نجی من خو صرف اغا مسئله منو چی کم زمان گئی زمان ملی سے بین کلی او زمان پا کتاب کی لیکن دا قرآن و حدیث مسئلہ دا چوئے زمان پا کتاب کی خوچ قرآن و حدیث کرا لکھو زمان پا کتاب کرا لکھا نا منگ آغا منو چی اگر زمان مولاوی لی اگر زمان مذہب والاوی لی اگر زمان پا کتاب کی
اغه زمن په مسلو کی ال به منو ګل نور نه منو ولا یاذ بالله وزدوی نه من کول نور نه من رب العالمین ولا ناشنا جواب ورکي خدای نه مخ کی وهو الحق مصدقا لما معهم حال دا چې هغه حق دی تصدیق کوونکی دی د هغه کتابونو چې د دوی سره دي یعنی دا منه چې دوی د دې قرآن نه منکر دي دی داسې ځکه چې قرآن تکذیب کوي د هغه کتاب کوم چې د دوی سره دی نه الله وایي قرآن خو د دوی د کتاب تصدیق کوي چې او تورات د الله کلام دی انجیل د الله کلام دی زبور د الله کلام دی نور آسماني کتابونه د الله کلام دی صحف ابراهیم صحف موسی صحیفې د ابراهیم صحیفې د موسی علیهم السلام نو دوی به څنګه انکار کوي دا تیر شوي آیت کې یو وجه ذکر شوه نه د کینې د لاسره حسد د کینې د لاسره بغیا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده ندو أسلك دا خبر دا حسر دا كيني دا لاسك وسأل الله لنا أشنا جواب وركي خا أو ديس خبر وتكي چي دا دوي سر دا غي جواب دا قيامت بوري نشتي أو نيرا پيدا كوليش قل ورتوايا فلم تقتلون أنبياء الله من قبل نتاس ولي وجل پیغمبران دا الله مخد دينا إن كنتم مؤمنين كچرت تاسو إيمان رولن كيي فتورات بعد يعني كتاسو وايه چه من نور كتابون نمنو من سلب سمنو تورات منو ولی په دې تورات کې د دې چې پیغمبران مړ کوي تاسو په خپل تورات هم عمل نه کوي څه ناشنا خبره وته الله یعنی په دې کې هم دروغجن یې تورات هم نه مني او بل دلیل څه دی چې دروغجن دي دوی تورات نه مني بارك الله فيك د رسول صلی الله علیه وسلم دراتک بشارت د قران کریم بس په تورات کې شوی دی نو دوی تورات هم نه مني فرون آیت تیر شو افتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض تاسو د کتاب په بعض برخه ایمان لري او په بعض باندې نه لري نو هغه برخه ولا نه منله کوم کې چې د قران باس کوم کې چې د رسول الله سلام باس هغه نه مني هغه برخه به منله چې دوی ته وبکې ظاهری وقتی طور فائدہ وو د دوی د خواهشاتو موافق بو نو الله تاسو به پیغمبران ولي وجري دي او پرون هغه آیت تیر شو ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون یو ډله د پیغمبرانو دوی دروغجن کړي وو لکه دروغجن کړي لکه زموږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم عیسی علیه السلام او دیسی نور نه ده منلی دا وی خبر وفريقا تقتلون او یو ډله تاسو وجنی لکه یحیی علیه السلام زکریا علیه السلام د عیسی علیه السلام د وجلو کوشش خو دوی کړو دوی پانسی کو چې الله دا غنو دا دوی نو اوچت کو او دوی وسوم وي موږ وجلې دي دوخه په فخر سره وی عیسی علیه السلام موږ پانسی کړی او زمنګ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د وجلو کوشش هم کړی نو الله ولیدا په تورات کې راغلی دي چې پیغمبران وجري تاسو په تورات هم ایمان نشته او دروغجن په دی دي او صلی الله ګور بل خبر ذکر کړي دروغجن په دی دي او دوی په تورات باندې هم پوره عمل کوون کینه دی واوره ولقد جاءكم موسى بالبينات او يقينا تاسو تراغل موسى عليه السلام بخكارا دليل سرا نور پیغمبران پر دی راشي موسى عليه السلام لله وتو ولي موسى عليه السلام نو درغل دلائل وسرنو معجزي دلائل واضح بيان واضح كتاب هر سو سرو تاسو سيتلوكو ثم اتخذتم العجل من بعدي بیا تاسو ونی وسخه په بندګۍ سره ورستو د تک داغنا نو تاسو خو د موسی علیه السلام نه ده منلی پاتې له نورو پیغمبران دې کې تسلیم د رسول الله سلام لپاره چې ته په دې مخه پکېږي چې دوی تاسو سره چون چرا کوي دوی تاسو سره دروغ وایي دوی تاسو سره اخوا دی خوږي دوی د خپلو پیغمبرانو سره هم کړي دي
دوی آغا کتابونو کم اقوا دیخوا کردی پا غیم پورا عمل نکینو بدی تاسو اللہوی ما خبا کیگی وَأَنْتُمْ ظَالِمُونَ او تاسو ظلم کون کیوئی سنگا شرک کڑاو گر دا سقی بندگی سی چه دی اگر شرک تی نو اللہوی وی تاسو ظلم کون کیوئی اس گورا مخکم دا دوی خبر ذکر کیگی چی تاسو وای چی منگا پا تورات بانی عمل کو او منگ صرف اقا کتاب منو بل نمنو ودا ووري كان وإذ أخذنا ميثاقكم أو كلتي من واغست مزبوط وعد استاسنا ورفعنا فوقكم الطور أو تشتكم من استاسو دا باس تور بر دي باس مخي شيو ولي بي الله وشت كده تورات تمنلو انكار كده خا ألتا دي باس ولي وشو دلتا البيت تكرار ولي دي نو التا بطور نعمت ذکر کیے دو چھا اللہ پا دوی غرد پاس کو بیا اللہ معاف کرو دوی اللہ دوی معاف کرو نا اگر جو اندی کڑی چو اگر کسی بلا واقف اگر توبی ویستور پاری جتے رو دلت ذکر کی گی دا دوی دا حقیقت دا بیان دا پاری چی دوی پا دی کم در اوغ جن دی چی منگ تورات بانی عمل کرو یا منگ پا تورات بانی پورا ایمان را ولدے دوی پا دی که دروغ جن دی دلتا دی دا پار اللہ بیانه او وضاحت مخ کی شوی دا چی دا غر سنگ روچت شو ولی روچت شو تور ستاو خذو ما آتیناکم بقوه اوی من ونی سیدا کتاب چی من در کرده تا ستا پتا قد سر دا دی مخ کی وضاحت شو پا عمل کولو سر واسمعوا او اوري كتاب والي واوري يو شنو ده كتاب والي واوري واوري كتاب والي بزور سر كتاب والي واوري گورا لازم نده چه هر سو کتاب والی ده اوری زکو توی واوری او لازم نده چه یو سلی تا یو مسئله بیان کریشی او بس در در پار کافی ده نه وادی اوری در زر پا غوگونو سر زکو تا اللہوی والی کتاب او وی اوری زکر صرف پا دی کار نکی لکه اس زمان دی حالات تبراشو لکه قرآن هر سڑی صرف موبایل کی پروت نا ویو را ویو الولا یا سی پا کور کی پروت تی یا جماعتون کلماریان اڈی کی پرتی تی نو تیو سڑی توی چی دا کتاب روالا ویو را نزکو تی دا خبر وشو چی دا کتاب پا مضبوطی سر والی ویو رایی او اورید مراد دغه نه دی د غوګونو دا ظاهری غوګونو د غوګونو د زړه معنی چې واوري په قبلولو سره او قبول به الکی چې کله واوري ته د زړه په غوګونو باندې قالو ویدوی سمعنا وعصینا من واوري دا منګه نه فرمانی کوو دیسی که اللہوی چی دوی چی رتا استوی چی منگا دا قرآن نمنو منگ صرف تورات منو نا اللہوی دا تورات سر دوی حال داو دای دا تورات سر حال چی اللہ ورطوی واو ری دوی منگ واو ری دا او منگ نمنو اوز دا سنگ منگ واو ری دا او منگ نمنو دی بارا که مفسرین و وضاحتون کلی دی و توجیحاتی او دا دی چی سمعنا و عصینا منگ واوری ده ده مشران و خبره و یعنی پاگه تیم که مشران و خبره اومنه واوری ده کشرانو بیا ورستو بی چی منگه نمان کشرانو که بیا کتایی ران بله ده ویدیوی چی منگ واوری ده پا خلا او پا زلکیوی منگه نمان او دریم ده
چې دا دو جدا جدا ډلې الله ذکر کړي دي. یو وخت کې یوې ډلې پکې ویلو موږ واورېده، او یو وخت کې یوې ډلې څه ویلو موږ یې نه منو. خو الله خبره مختصر کړه، دواړه یو ځای ذکر کړو. یعنې لازم نه ده د دې توجیه په رڼا کې لازم نه ده چې دا دوه خبرې په یو زمانه کې شوې دي. ډلې وي په دوی کې اوږده زمانه پې تېره شوې ده، نو یو ډله یو زمانه کې داسې وه چې هغوی ویلي موږ واورېده، او یو ډله یو زمانه کې داسې وه چې هغوی څه وي موږ یې نه منو. وأشربوا في قلوبهم العجل او سکولې شوې دی په زړونو د دوی کې محبت تسخی. وأشربوا اشراب دا په عربي کې دې ته وایي کنه چې یو شی د بل شي سره داسې ګډ وډ شي چې بیلتون یې بیا واپس نه کېږي. لکه ته چې پیو ته څه ور واچې اوبه، بیا دې جدا کېږي نه جدا کېږي. الله وایي محبت تسخی، هغه داسې ګډ وډ شی و د دوی په زړونو کې چې د هغې وته د هغې نه څه و هغه ګران و. وأشربوا في قلوبهم العجل معنى دا چه محبة العجل دا مطلب نه چه دوی پزرونو کس کوله شه و سخه، نه محبت تسخی زرونو تورکو شه و دی تعبیر تورو و اشربو یعنی دا زرد دا وخی و چه صدی پا دی که دا هر سا و دی هر سا کی سور ننواتو محبت تسخی سارا دا سا دلاسا بی کفریهم پا سبب دا کفر دا دوی. ها دلته چا دا مطلب کړی بعضو مفسرینو وی موسی علیه السلام داسې کار وکړو چې دا سخی یې راواغېستو، کوم بندګي چې دوی کوله هغه بوت، او هغې ټوټې ټوټې کو میدې کو، او بیا دریاب اوبو ته ور واچو، او بیا یې هغه اوبه راواغېستې، او په دې خلکو یې وسکولې چې پته ولګي چې چا د سخی بندګي کړې ده او چا او چا نه ده کړي. دا بعض مفسرین دا یو قصه بیانوي، خو له دې څه سند نشته، اسرائیلي روایت دی. ځکه چې موسی علیه السلام ته پته و چې بندګي چا کړې ده او چا نه ده کړې، خو واضح و پوره قوم یو ځای کې پروت دی، او دې خلکو د سخي بندګي کړې ده، دې خلکو نه ده کړې. او ځکه دلیل پې دا دی چې مخکې موږ سره تفسیر کې تیر شو چې دې کمو چې بندګي نه وه کړې د سخي هغوی وجل دا نور بارک الله فیک کم چې بندګي د سخي نه وکړي هغه راولګېدو اووجلې کوم خلک چې بندګي د سخي کړي په حکم د الله سره. معنی دا چې خلک څه و واضح و چې دوی بندګي کړې د سخي او دوی نه ده کړي. نو دا تفسیر کمزوری دی دلته، او دا قصه اسرائیلي روایتو کې راځي او سند یې نشته. نو دلته مطلب دا دی چې د دوی په زړونو کې محبت تسخي ورننوتی و او سمسکلی و، نو دا هغې وته بیا ګرانې الا دا چې الله تعالی توفیق ورکړي. دا دلیل دی په دې باندې چې ګناهونه او نافرمانیانې د الله دا ګوره په زړه باندې سخت اثر کوي، داسې اثر پې کوي که نه چې بیا ته وته ګرانې. او بنیادي ځای لکه الله دلته ووایي وأشربوا في قلوبهم، دا یې ونه وایي چې د دوی په بدنونو کې دغه د سخي دا محبت ورننوته، یا لاس کې یا خپه کې یا سر کې یا سترګه کې، بل څه ځای ذکر کو. مین ځای چې هغه د بدن باچا دی هغه دا زړه دی. او ګناه اټیک ستا په زړه باندې کوي، ګناه حمله ستا په زړه باندې کوي، د هغې نه بعد ستا نور بدن ته نقصان رسوي. خو ابتدا هغه د زړه نه کېږي، او چې د دې زړه نه دي کله د ګناهونو سره محبت او د زړه چې کوم ګناهونه دي د هغې نه دې خالي کړی نه وي که نه، نو دې کې د دین سره داسې محبت نه راځي لکه څنګه چې پکار ده. لکه یو سړی وایي چې زه پکې دواړه جمع کوم، نو دا ناممکنه خبره ده. یو به جمع کوي، ګور رسول صلی الله علیه وسلم وایي که ما چېرته ځان له خلیل نیوی نو څوک به مې نیولی وي؟ ابوبکر صدیق رضی الله عنه. دا خله په عربۍ کې هغه ملګرتیا ته، خو ملګری دی خو بیا په دې ملګرتیا کې مراتب دي. خلیل هغه مرتبې ته ورسي محبت کې، خله هغه محبت ته وایي چې په زړه کې بیا د بل چا ځای نه وي، یعنی دا د محبت اعلی ترین
مرتبه ده ناغوي نا كما خليل نيوي ما ابو بكر نيوي ما نجي خليل ابو بكر نيوي ويدوستي ورولي وسرشتي ولي زكيت دا غزر دا الله دا محبتنا اگر دكتي نسمره چی تدینداری که دم پزر بندی اثر که سمره چی بیدینی که پزر بندی اثر که قل ورتوایا بئس ما یأمرکم به ایمانکم بد آغا سچی حکم در کئی تاسو تپاگی سر ایمان ستاسو ان کنتم مؤمنین كي تاسو إيمان لرنكي إيمان لرنكي بس باندي بتورات باندي بارك الله فيك ما ندا دا ما ندا دا چوز دا س إيمان شو چه تا تا أمر كي جي دا خريني پیغمبر نمون کرشا دا خو س إيمان لشو أو دا س إيمان شو چه تا تا دا سخي دا بندگي وي أو دا س إيمان شو چه تا تا دا وي چه دا قرآن نمون کرشا دا کم ایمان دی چې تا ته وی چې پیغمبران وجنه دا کم ایمان دی چې تا ته وی چې پیغمبران نه منکر شه نو الله وی دا خو به ایمان نشو کوي تا سو رښتینی مؤمنان رښتینی خو غوینه وبدی زګه که رښتینی وینو بیا بس بیا به قران منلای زګه چې رښتینی ایمان ته د الله نه فرمانی ترپته نه بوسي خو چې کله دی یو سړی وریدو چې داود ایمان کوي او په ګډ وډو وخت دی پوه چې ایمان یې څه ایمان نه دی پوه شوې په دې باندې که نه دا نه شي کېدی چې روغ ایمان سلامت ایمان ته د الله نافرمانۍ طرف ته بوسي بلکې ایمان خو دې دی دپاره چې تا د الله دین ته راکاږي نو ایمان ته لرې کوي د الله د دین نه دا یې مطلب شو ښه مخکې دا خبره ذکر شوه چې یهود په ارزوګانو پسې روان وو په خواهشاتو پسې دلته الله د دوی یو بل ارزو ذکر کوي او یو خواهش ته دروغ و ځان له دوی د امیدونو کورونه ځان له جوړ کړي دوی به یو دا خبره کوله چې آخرت دا زموږ دپاره خاص دی څه مطلب دی آخرت زموږ دپاره خاص دی یعنی جنت زموږ دپاره خاص دی د آخرت چې راکم کور دی جنت دا صرف زموږ دپاره دی او هلته بله ارزو ذکر شو که موږ جهنم ته لام شو نو یا څلوېښت ورځې یا اووه ورځې موږ به یا اووه ورځې یا به څلوېښت ورځې خو بیا به تېر وځو اوس الله رد کوي د دوی په هغه خبره باندې او د دوی حقیقت بیانوي قل ورته ووایه ان کانت لکم الدار الاخره که چېرته یې ستاسو دپاره کور وروستنی عند الله فنزد الله خالصة من دون الناس سوچا سوا دا نور خلقنا يعني دوی بوي چه سوا سوچا دا کور زمان دبل چاپا کی برخ نشتی خالصة من دون الناس ظالم زمان دی زرط ایزم نکی کفر کوا او بیدار مانون هم ساتا نوی جنت تا خالص زمان دا پار درا بشی وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى نحن أبناء الله وأحباؤه ودار دوی دعوة ده رب العالمين خو ده إنسانان خو ده مخلوق ته غير دي سي پیجنی جي دوی زان دمرن پیجن ناشنا امتحاني براوست فتمنوا الموت نتاسو غختنا دمرگو كي یا تاسو ارزو د مرګو کوي ان کنتم صادقین که تاسو رښتینی یئ پس کې په خپله دعوه کې معنی دلته څه ده فتمنوا الموت دي کې یو تفسیر علماو دا کړی تاسو د مرګ ارمان وکئ د مرګ ارمان وکئ خو دوی ارمان نه کو که موږ دا تفسیر والو که نه نو په دې یو اعتراض واردېږي اگر دا چی دیس خود دیر نیکان خلق دی اگر دا مرگ ارمان نکی کنه یعنی دیر دیسی نیکان شتی اگر وی چی اللہ منگل سنگ جون را کرے اوگر جون را کرے سد پار نیک عمل دا پار لکا حدیث کی رضی امام ترمیزی را وڑے دی خیرکم من طال عمره و حسن عمله تاسو کی غور انسان اگر دی چی اللہ ولی اوگر جون ورکی
او خسته عمل ولا ورکی نو ځنی کان خره کوم د مرګرمان بیان کوي ها نو بیا خو د دوی د خبر د دوی د کار غلطون نه دی بیان ځکه جوم د مرګرمان نک ځکه معنی دلته دانه ده دغه تفسیر داسې ضرور نه دی مطلب دلته دا دی چې الله ورته فتمنوا الموت مرګ وګواړي څنګه وګواړي لکه عبد الله بن عباس رضی الله عنه ما دې تفسیر کړی دی ويدعو بالموت على أي الفريقين أكذب رازي ألا تب منته زاريوكو ألا تب وجالو أو دا بوهو چي ألا فمنك دوانو دلو كي كم دروغ جني أغم لكي دي سوت الله ويري دا نجا أرمانو كي نو دوي أغكار وناكو أو زكا عبد الله بن عباس وروايات تي رسول الله صلى الله عليه وسلم أو دا إمام أحمد راوله دي إمام ابن جرير بقبل تفسير كرا ولده لو أن اليهود تمنوا الموت لماتوا كدوي غختلة يدوي ملكيدو كدوي مر غختلة ولي ملكيدو دروغ جنو خا نجران نصارى راقلي أبرايشي سورة العمران كي مناظرة كده ودى رسول الله صلى الله عليه وسلم آخره كسي چلي شيو رسول الله صلى الله عليه وسلم تيرا زمو باحلق ندعو أبناء أنا وأبناءكم زمن زمن بمراش استاسو بمراش ونساء أنا ونساءكم زمن خزي استاسو خزي بمراوز وأنفسنا وأنفسكم من قوتاسو طول بمراوز ثم نبتهل بيابا لا تعجزيوكو فنجعل لعنة الله على الكاذبين وبيابا لعنة الله بدور وجنو ورازي أقول من لك مشورك تكال جداش ندي بازو بكيوي والله لئن باهلتم هذا النبي كده دي پیغمبر سره مباهله وکړه دې سړي سره کنه د سترګي د رب په اندازه کې نه پاتې کیږي ګوره ختمه کیږي با خوخه خبره ده چې ټکس او جزیه ته غاړه کیدی نو وی به ټکس او جزیه ته غاړه کی خو ده چې نه بس موږ به جګړه نه کوو موږ به نور سره موږ به ذلیل اوسې کوو موږ تاسو سره ټکس نه خو مباهله موږ نه کوو ځکه چې دروغ جن دي او رشتینه سره اوس یو سره رشتینه ته ته راځي چې دې سوي چې کوم دروغ جن الله دې مړ کی هغه رشتینه هغه راځي کنه ها هغه بو چې صحیح درسه دغه ته پته زی رشتینه مزه دروغ نه خو دې کې به سو ګډوډ کیږي کم چې دروغ جن نو دعوه سره د دوی اخرت زمونږ دی جنت زمونږ ګوره مرګ نه غواړي دا عجیبه خبره نو خلاص وچت که اللہ تو ہے که تر اشتینه ایوه یا اللہ ما ملکا که زده روغ جنیم او توی چیز در روغ جنیم نو بیا خوبا نمڑکی گیر بیا خوبا مل آگا شیچی سوک سده در روغ جنیم نو اللہ سوی ولن یتمنوه ابدا او هیچ چری دوی ارزو د مرگ نکی ابدا نمیشه د پارا هیچ چری نکی گوره ولنی راولو لن پارا بایی که یعنی نفی د تعبید د پارا یعنی هیچ چر تم دوی د مرگ اختنه نکی بیو سر ابدا د تاکید د پارا رو همیشه د پارا ولی تمنوه ابدا کی دینشی چی دا یهود دی دا سوالو کی چی یا اللہ پا من که چی کم دروغ جنده اگه سکا اگه مرگ ولي بما قدمت أيديم فسبب داغ عملونو چه مخكي لي گلي دي لا سنو دا دوئي زكي جلق پل كردار خوطا پتا دا كن او دا با مسلمانانو كم دي سي يعني كم مسلمان چه سيد مسلمان هميشه زانتا دا كمي نسبت كي او دا كوتا هي كوچي دیندار او دا الله سره مين محبت ديري نو دے دا خیرتم شوق لری دے اللہ سر دا ملاقاتم شوق لری امیدی دے او لگیا دے کوشش کئی لگی مخ کے اعمال او سلی تا پتر چیز گنانگار سڑے مبیدی نا نو کزا اللہ تا مخام اخشم دا بس سوے نو دکی وقت کے فرق نو یہودو تا پتر چی منگ مخ کی سلی گی دوی مخ کی سلی گری شرک دا پیغمبران وجل تحریف ها؟ دا اللہ لوزونا ما تول آیتونا بدل کری انکار دا اسمانی کتابونونا انکار دا انبیاؤنا رشوتونا خوراک مال خورل
د ټول اگستی د دوی مخکې لګري نو دوی اوس راځي دي چې دغه څه پسې ورشي ها نو یو ته پته چې موږ کارونه غلط کړي والله عليم بالظالمين او الله پوه دی په ظالمانو باندې الله د دوی په حال باندې ښه پوه دی او دلیل پیدا دی چې الله پرې ښه پوه دی چې دا ورته ووي د مرګ غوښتنه وکړي یعنی الله حقیقت راکړه او رب العالمین څه ناشنا امتحانونه راولي یعنی دا حق او باطل داسې واضح کړي لکه ورځ او شپه او رابه شي قرآن کې نورو ځایونو کې هم الله دا کافران او منافقان راګیر کړي دي ګورئ که تاسو رښتینې داسې وکړئ که تاسو رښتینې داسې وکړئ که تاسو یې داسې وکړئ او راګیر یې کړي نو الله پوه دی په دې ظالمانو ځکه خو یې داسې راګیر کړي ولتجدنهم أحرص الناس على حياة أو خام خاتب أمم دوي لردير هرسناك دخلكنا بجوان ولتجدنهم أحرص الناس على حياة معنى ذلك أحرص الخلق على حياة فدي خلقك دير هرسناك دجوان اگر سوک دی اگر دا یهود دی زکر احرسی ہوئی اوی ولتجدنهم نالامی دی دا پرولین خام خاتب دوی مومی دا صفت پا دوی که پروت دی دوی دا گواری خواه حرسناک تی دا جون مانا حرسناک تی دا اوگت جون چی منگ تسمی لوشی اوگت جون ولتجدنهم احرس الناس علی حیا دی زکی او فائده دلت على لدى حياتي دين كيروي يعني الحياتنا حياة جون أغا جون الله بيان نكو جي كم جون دي أجل دوي خواختي يعني يوكو جون أغا دي معرفتي الحياة زمان بلان يعني بلاني جوني خواختي دا خوشالي جوني خواختي دا عزت جوني خواختي دا دين داري جون خو مقسام دي كان دلت دا نكيرا راقب بغير دا علف لام ندي حيات جون وخت معنی دا چې دا دومره هرسناک دی په دې جون باندې د دوی صرف نوم جون په کار دی که ذلیلې او که عزت ویني د دوی صرف څه په کار دی جون یې په کار دی که دوی ذلیلې که دوی عزت مني که دوی په کې دیندارۍ که دوی بې دیني د دوی دغه سره کار نشته دوی کار څه سره دی جون بس چې بس زما جون وګدوي او زه په دې دنیا کې ومن الذين اشركوا او داغه کسانونه چې شرکی کړی دی دام ډیر حرسناک دي مشرکان او عبد الله ابن عباس رضی الله عنهما ډیر ښکلی وضاحت کړی دی وی ذلك ان المشرك لا يرجو بعثا بعد الموت مشرک ولې اوږد ژوند خوښوي ځکه چې هغه وایي د مرګ نه بعد بیا راپاڅېده نشتی نو دغه یو ژوند دی چې څه وی اوږد شوی نو دغه خبره خو واضحه ده ځه مشرک آخرت نه مني نه هغوی ژوند یو پیر دی او چې سم اوږد وي و ان الیهود یا و ان الیهودی قد عرف ما له فی الآخرة من الخزی یهودی ولی اوږد ژوند غواړي وایي ده ته دا پته ده چې په آخرت کې ذلت او عذابونه د ده انتظار کوي نو ځکه دی اوږد ژوند غواړي آخرت نه غواړي پوه شوې که نه مشرک ولی آخرت نه مني یهودی اگر عذابون و زلت چی کم داده انتظار که ده چی سلی گری ده مخ که اگر سر ملاقات کول اگر سر ملاقات کول نگواری یود احدهم لو یعمر الف سنه فخی هر یود دوین کاش چی عمر ورکڑی شی زرکالا دلته مقصد دا عدد نه دی چې زر کاله دا الله ډیره پاره ذکر کوي دوی ډیر عمر خوښوي دا نه چې صرف زر کاله غواړي دوه زره کاله هم غواړي درې زره هم غواړي او دا الله ډیره پاره ذکر کو لکه دې باره کې د عبدالله ابن عباس او نورو سلفونه قول نقل دی چې دا به د مجوسو او د بعضو کافرانو به د خپلو اخترونو کې یو بل ته دا خبره کوله چې ژوندی اوسي زر کاله
جوندي وشي زركا نزكى الله دلتا زركا لذكر كل يود واحدهم لو يعمر ألف سنة نو مطلب داني جي سرب أبو يسوك على قواري زركا لنا قد وزر دوتو أخذ دلا خوش على زي زكي چال تمخ كي اللوي چي ولا تجد أنهم أحرص الناس على حياة نو چي هرسناك تي پا جون أغا پا زركا لو مريگي نمريگي پا جون گوره مرخ نئي نو حرس تا دنیا دا جون بنکوی وزگور اللہ سوی وما هو بمزحزحه من العذاب ان يعمر او نده در عمر خلاص ان کے دل رد عذاب نکا در عمر ورکڑیشی زو اس کے او سڑے یعنی زر کال جون تیر کی او دا عذاب نبچ کی گی خویو بیا خدا کرن الله وی که زر کاله جون تیروم کی بیا به ما عذاب نورسه دو زر تیر نو زکت زمانگ ده پاره بگی ده نصیحت ته زمانگ ده پاره چی جون کی امیدون خپل لند کی یعنی ده زر کاله والا اللہ زکر کری ده بیا ملا تا واپس کی او ده دی امت عمرون شپیتون او یا منز کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ونن سبا و ده اینم کمشیوی ده هارٹ اٹیک او دا اچانک مرگونه ډیر شوی دو زوانان مری اکثر دن سبا نو دی مختصر جون کې لن امیدون ساتی او دینداری کوئی دا اللہ بندگی کوئی چی خوشحاله دا آگا سسر ملاقات تس چی مخ کی تسو لگری دی سبا دا پارا دا بکی زمان دا پارا درس پروت تی او پری دی دا اوگت جون اوگت جون دا علا نعمت تی چی ورسر سی نیک عملی خالص اوگد جون دا خو کل عذاب جوڑ شی یعنی سڑی جون اوگد دے او بیدی نا دے پا بد ردو پا غلط و کارونو پا غلط نظریه دے نو پا دست کئی بے نو جون اوگد او چی عمل و سر ای نیک او چی کل عمل پا کی بدی نو داگه نا خلن جون بیا خد ایک جی سڑی دا فتنونا او دا ابتلاعاتو نا خو بچ والله بصير بما يعملون اولا لدن كده داغ عملونو چه دوئي كي بيادت دا خبركم چه الله اسي گوره اخبر يو صفت سجي كي نذكر كي بي ربتا او نبي مناسبتا او نخبر نوم اسي ذكر كي ايكي لازم سفايده ديكي چه كلا سوچو كي فايده دادا والله اعلم اغدا چی اللہ وی که دے زر کالم جون تیر کی بیام دا عذاب نا نیشی بچ کے درے دا عذاب دا تولی ملاوی گی دا گناونو دلاسا دا گناونو چا تا معلوم دی اللہ تنو زکیوی واللہ بصیر بما یعملو زکر اللہ وی دا ہر سینا ما نو چی ہر سینی اسی اینی نا اللہ اینی اللہ نوٹ کئی او ذكر سورة المجادلة كي براشي احصاه الله ونسوه اللاوي دا دون اخبال اعمال يرد وقال ما دا طول ياد دي اللاوي او اللا طول شمار كريتي نزك ادل توي والله بصير بما يعملون خا مخي تذكيروش وچي لدوي دشمني دا چا سرده دا پیغمبرانو سرده فلما تقتلون انبياء الله او ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون يو دل تاسو در وجنك لبلا دل وجنه وصل لها دا خبر ذكر كي چه دا ظالمان صرف دا پیغمبران و دشمنان نو دوی دا پاکو اوچتو ملائکو سرم دشمنی کرده دوی دشمنی کرده دا جبریل علیه السلام سره یعنی صرف دانه چه دوی دشمنی دا پیغمبران و سره و اگه چا چه پیغمبران و تا وحی دا اللہ را وڑی دا جبریل علیه السلام اگه سرم دا دوی دشمنی و نو دی ایتونو که اللہ را دوی باس که او زکا امام ابو جعفر ابن جریر الطبری رحمه اللہ اغوی دا اہل علم و اتفاق دے پا دے باندے چی دا روان ایتون دا یہود و بارک نازل شویدی خواہ زبو تاسو پا دے باندے پوہ کم سبب دا دے ایت نزول او قصہ بیا بتاسو پا دے ایت باندے خب پوہش حدیث کی دیسی رازی انس بن مالک رضی اللہ عنہ
وعبد الله بن سلام رضي الله عنه كلا خبره شو رسول الله صلى الله عليه وسلم عبد الله بن سلام دي يهود سو عالمه دي پريزگار سره او دليل پدي سره جي پريزگار ایمان راو نو چې کله ته ووریدو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم راغلی د مدینې ته راغی پر رسول الله صلی الله علیه وسلم پسې او ته ویزه ته نه درې خبرو ته پوس کوم د صرف نبی ته معلوم دی بل چاته نه دی د درې خبرو ما اول اشراط الساعه د قیامت اولنی نه خره ته ذکر ک یعنی غټو نه خو کی او اولنی خوره چې جنتیانو ته ور کړی کی اول دا بچه کله پلار ته ځي او کله مور ته ځي رسول الله صلی الله علیه وسلم نو خو به د ځان نه جواب نشي ورکولی انتظار به څه ته کو وحی ته وی اخبرنی بهن جبریل آنفا جبریل و جواب راوړه او جبریل عکرمه رحمه الله وی جبر او میکائیل کی میک اسرافیل کی اسراف دا معنی دا عبد او ایل مطلب دے اللہ نو سا مطلب شو بند دا اللہ نو جبرائیل یا جبریل معنی عبد اللہ میکائیل مطلب سا شو عبد اللہ اسرافیل سا مطلب شو عبد اللہ نو یہ جبریل دا اس جواب رہا ہوڑا اگر تو یہ جبریل عبد الله بن سلام جبريل جواب راوله ونعم ذاك عدو اليهود من الملائكة دغخوا بملائكو كي ده يهود دشمن دي جبريل بملائكو كي ده يهود سده دشمن دي بيا رسول الله صلى الله عليه وسلم آقا جوابونا ورکلو قد حدیث ته ناقا باقا تيم دوي أشهد أن لا إله إلا الله وأنك رسول الله تاكي ده دري خبر نبي تمالي بيوي يا رسول الله إن اليهود قوم بهت دا يهود دير دي قوم دي بخلقو سخ بهتان لگي دروغ جن دي نو كچرت تا زمان تا پوست دا دوين ووكو نو دوی با پا ما بانين بهتانو نو لگي دي كي يهود را لگي رسول الله صلى الله عليه وسلم اولاده و تخكار شوه نو وي أي رجل عبد الله ابن سلام فيكو عبد الله ابن سلام بتاسو كي سنگ سره خيرنا وابن خيرنا وسيدنا وابن سيدنا زمون ورس دي ده ورس لي زوي دي سردار دي ده سردار زوي دي عالم دي ده عالم زوي دي وأرأيتم إن أسلم عبد الله وكده إسلام قبول كري وأعاذه الله من ذلك الذي ساتيا قد دين جي إسلام قبول نديك عبد الله بن سلام روته أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله چې کله دا غوي کړو نو غوي هو شرنا وابن شرنا دا به مونږ کې بدترین انسان او د بدترین انسان زوی دی د جاهل دی او د دې جاهل زوی دی ناغه پاک ټیم کې وی وی هاذ الذي كنت اخاف يا رسول الله اې دا الله پیغمبر د دین زیرې دم چې دی زما باندې کې دا وي یو روایت کې راځي چې يهود چې کله د جبريل عليه السلام دا نوم واورېدو او رسول الله صلی الله علیه و آله وتی جبریل مال وحی راوی وی جبریل یو جبریل لوی یهود یو ټولگی سره رسول الله صلی الله علیه و آله امام ترمذی دا روایت راوی و اذاک الذی ینزل بالحرب والقتال والعذاب جبریل هغه خو عذابونه راوی او هغه خو دا سخت فیصله زمون پلار نکوی د تبا کړی دا عذابونه چې کوم راغلی عدونا دا زمون دشمن دی ها لو قلت ميكائيل او كتابه له ميكائيل قران نوري نبي امم منو دا سجي با خبرات اجي ني مني دي سي بیا اوس دا خبر شو چې قران منغولي نه منو جبريل راوړل ها ك ميكائيل راوړل بیا امم منو نو ستادي سره سکار دي چې ميكائيل راوړي او که جبريل راوړي او کلام د چا دي کلام د الله ميكائيل بم ته خبري راوړي کنه خو صرف په واسطه بدلې ده دلیل لې په دې باندې چې دا قوم دروغجن دی دلیل لې په څه باندې چې دا قوم دروغجن دی او ځکه یو بل سبب د دې بل ذکر کیږي چې یو مناظره شي و د عمر بن خطاب رضی الله عنه د یهودو سره نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم په باره کې
نو دی یهودی و تووی وی چی ستاسو پا دی ملگری باندی دا وحی سوک روڑی رسول صلی اللہ علیہ وسلم اگو توی جبریل روڑی کنی جبرائیل دا جبرائیل اموی لکی گی دا جبریل اموی لکی گی و دا جبرائیل اموی لکی گی تو سید خواهاوی جبریل زکر خوی منگ نمینو اگو زمانگ دشمن دی نو عمر بن خطاب دا خبر وکړه پاتیم کې من کان عدو لله وملائکته ورسله وجبريل وميكال فان الله عدو للكافرين چې هغه دا خبر وکړه رب العالمین دا ایتوم د قشان نازل کو نو فنزلت على لسان عمر رضي الله عنه دا ایت الله دا په جبر نازل کو نو د دې دوه وجې دي یو د يهودو بحث ته چا سره د رسول صلی الله علیه وسلم سره او پای کې دا خبر وکړه او یو دا چی دا عمر رضی اللہ عنہ سره مناظره و او دا مناظری پا دوران کی دوی دا خبری کڑی وی رب العالمین دا آیتون نازل کو قل ورتوایا من کان عدو لجبریل سوک چی دشمن دا جبریل علیہ السلام دیز کی او خبر لازم حذف تا اگر پتا دا نو معنی دا چی اگر تباہ دی سوک چی دشمن دا جبریلی نو اگر سدے اگر حلاک تا یادا چی سوک دشمن دا جبریلی نو اگر دی پدیزان پوہ کی فَإِنَّهُ نَزَّلَهُ عَلَىٰ قَلْبِكَ بس یقینا اگر نازل کردے دا قرآن ستا پزڑ باندے دا قرآن چا راوڑے دے جبریل علیہ السلام راوڑے دا خو شرف او عزت داګه بهنی کی چې ظالمانو د دې سي ملائک سره ملائکو سره دشمنی کوي دې سي پاکو خلکو سره اوس دې ملک ته وګوره جبريل عليه السلام قران را وړي د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زړه چې بده وحي راتله ده را وړي باذن الله په حکم د الله سره دې کې بل اشاره دې خبرې طرف چې دا ډیوټي ولا چا لګولې وا الله لګولې نو چې کله تاسو اعتراض کوئ نو پاسل کې اعتراض تاسو پچا دی هغه په الله دی اعتراض تاسو هغه په الله دی چیرې ولی جبریل راولې ګو میکائیل به را لګلې پالتو خبرې دي لکه دې امت کې هم باز دي سي دي وي کدا مسله پلاني مولوی سي بیان کړي به صحیح وو او که زمونږ هغه ویلې نو بیا څه وو بیا صحیح وو خدای دغه ویلې دغه پرېد نو داسې خبره شو دغه دی او کدی دی خو ته مسلې ته وګوره چې مسله څه ده نو دا د یهودو هغه چل ولو ښه مصدقا لما بین یدی تصدیق کوونکی دی د هغه کتابونو چې مخکې د دینه دي ګوره ما تاسو ته اول درسونو کې ویلو چې ډېرې خبرې داسې دي چې بیا به زموږ مخې ته راځي او تفصیل به نه کیږي نو چې څوک زړو درسونو کې نه دی راغلی اولنو کې هغه ته وروستنو کې مشکل جوړیږي او دا قسمه خبرې مخکې تیرې شوې دي او اوله کې چې داسې هر ټکی راغلی هلته وضاحت شوی وهدى وبشرى للمؤمنين او هدایت دی او زیری دی دپاره د مؤمنانو دا خبره مخکې تیره شوې چې ولې الله وایي چې قرآن هدایت د مؤمنانو دپاره دی حالانکه هدایت دا خو د ټولو دپاره دی د دې جواب دپاره سوره بقره اولنی آیتونه وګورئ من کان عدوا لله سوک چی دشمن د الله و ملائکته او د هغه د ملائکو د ملائکو م خبره مخکې تیره شوې وه چې دا څنګه مخلوق دی او موږ له څه کول په کار دی دوی په باره کې و رسله او د رسولانو د هغه سوک چی دشمن د الله یا د ملائکو یا د رسولانو اکه دا هر یو رسول و جبریل و میکال او د جبریل او د میکال علیهم السلام ولې د جبریل او میکال په دې ملائکو کې نه دي خبره د دوی روانه بارک الله فیک د هغوی د شان بیان دی دا هم کیدی شي او دې ته په عربي کې ویلی کیږي ذکر الخاص بعد العام ده عام نبات خاص ذکر یعنی عام سدی ملائک
بیا دا دو پا ملائکو کی خاص تی دے خاص ذکر کو فائدہ دی که داو چی باز تا دوی روان دے نو دا جبریل سر خدا کوئی دشمنی دا میکال پا کی ولی را گئی ذکر چاگوی که میکال را گلے یا میکائل را گلے نو بیا منگ منو فَإِنَّ اللَّهَ عَدُوٌّ لِلْكَافِرِينَ بس يقيناً الله دشمن دا كافران دي دا الله رب العزت غيرت تيغا او دوشان غيرت بكي دا الله دا پارا الله ويجي سوك دشمني زما سره كي يا دا ملائكو سره يا دا پیغمبرانو سره ورزيم دشمني زم دغه خلکو سیما دشمن یم او دی ځکه وګوره الله دې سیونی دی چې فإن الله عدو لهم چې الله دشمن دغه خلکو دی نه وی فإن الله عدو للكافرین دا ویلو وی کافرین دلیل دی په دې باندې چې دوی د دې دشمنی د لاسه په کفر کې پریوتی دي دوی د دې دشمنی د لاسه کافران شوی دی نو چی کافران شوی دی اللہ وزر کافران و دشمن او حدیث که در از رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی پا صحیح بخاری که دی اللہ وی من عاد لی ولی فقد بارزنی بالحرب یہ رایت کلی فقد آذنتو بالحرب سوک چی زمان دا دوستان و سر دشمنی که و تنگی اللہ وی زمان و سر اعلان جنگ دی زمان و سر اعلان جنگ دی و دی سری اللہ وی ما ته پتون ته پوله ده ما سره جنگ کوي نو جبريل عليه السلام په ولي الله کې نه دي دي ايتونه دا فائدہ وروته چې د یو نه انکار ټول نه انکار دي یعنی که څوک دا وایي چې جبريل نه منم دي ټول نه منکر دي باسر او زه میکال منم او نور نه منم نو دې میکالوم نه مني دغه شان پیغمبران دي او دې باره کې تفصیل مخکې هغه تیر شوی دی ہاں صحیح مسلم کی حدیث تھے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب کل دش پیر پاسے دو نو استفتاح کے بدا دعاوی لے اللہم رب جبریل و اسرافیل و میکائیل فاطر السماوات والارض عالم الغیب والشہادہ انت تحکم بین عبادک فیما کانو فیہ یختلفون اہدینی لما اختلف فیہ من الحق بإذنک انک تہدی من تشاو الى صراط مستقیم دعاء من زين ترى لبيك سدي اللهم رب جبريل وإسرافيل وميكائيل ده كل الله بندقان دي ده ملايك أو ده الله بدي كار لقولي دي ندوي كده يوسر دشمني ده طول سر دشمني ها جبريل عليه السلام سر أولي دي قرآن را أولي دي جبريل عليه السلام رسول الله صلى الله عليه وسلم سر أولي دي قرآن را وڑے او دا دوی دا جبریل سرا دشمنی دا اللہ وی اصل کی دا غایتون سرا دشمنی دا نووس دا قرآن شان بیانی او دا دوی حال بیانی مناسبت دا دی وَلَقَدْ أَنزَلْنَا إِلَيْكَ آيَاتٍ بَيِّنَاتٍ او یقیناً من نازل کردی تا تایتنا اخکارا بَيِّنَات کارا واضحا چی سڑے کوششو کی روپے پوئی گی دا منگ جو سروانی الحمدللہ پوئی گی نا پوئی گو پی پوئی گا واضح دی الحمدللہ اللہ وی ما ایتون اخکار در لے گلی دی سڑے وی چی اللہ باس تا قرآن ولی شورو کو و مناسبت ما ذکر کو چی علتا خبر ذکر شوا چی دا قرآن چا راولے دی جبریل راولے دا قرآن خبر ہو زکا اللہ دا قرآن خبر ہو کر وما يكفر بها إلا الفاسقون أو إنكار نكيد دين مغرغ كسان چنا فرمان دي ده فسق ببارك مخي خبر شوي چه فاسقون ستاو ده سورة بقرية ولنية تونو كي تعريف بين شو قولتي وسواز زلت رازي چنا فرمان ده قرآن نمونكر دي وي أي هر نافرمان ده قرآن نمونكر دي ها؟ نزلت قال لوي دين انكار نكي مگر نافرمانا فاسق كي دي شي نيجدي خو تعبير لك بدل شي نا نا
یعنی اللہ وی فاسق فاسق منکر دے دسنا قرآن ار یو فاسق منکر دے قرآن جواب دے دا دے چی دا فسق پخپل چی دے دے درجی دی نو آغا فاسقان مراد دی کم چی دا قرآن نمونکر دی چی آغا دا فسق پا علا درجہ کی دی پا نافرمانی پا علا درجہ کی دی ہر نافرمان نا دکہ چی باز نافرمان آغا دی چی آغا قرآن منی او اگوی دا اللہ دین منی خو پا بازو نافرمانیانو کی پرات دی نو دلتا مراد آغا فاسقان دی چی آغوی پا علا مرتبہ کی دی او دا آغوی آغا فسق آغا کفر دی اگر پا کفر کے پراتے تھی ہاں دا دوی بل قبیح کار اللہ رب العزت دلتا دا خبر ذکر کی چی دا دوی یو بد صفت دا دے چی دوی ہمیشہ لوزون ماتے دیکھم تسلی دا رسول اللہ علیہ وسلم تا مومنان تذکر چی دوی دا رسول اللہ علیہ وسلم سر و دا مومنان سر دیر لوزون کڑی و آگے مات کڑی اللہ و توی دا دوی پوخانے مرض دے دا سدوی کی نئی بیماری ندر آگلی دا پخان دوی کی دا مسئلہ دا اَوَ كُلَّمَا عَاهَدُوا عَهْدًا آیا او ہر کل چی دوی لوزو کی عَهْدًا یو لوز نَبَذَهُ فَرِيقٌ مِّنْهُمْ نُغُرْزَي دِلَرَا يَوَدَلَاد دُوِيْنَا دا دوی بل صفت تی چی کلهم دوی سلوزو کی او کل ما عاہدو عاہدہ ناغد دا دوین اوڈل غزاری وز دا عاہد سی شے دے نو صحیح خبر داری چی دی کہ طول عاہدو ندن نرالو کاغد دوی پا تورات کی کڑی دے اللہ سر کاغد دوی زمان دا پیغمبر سر کڑی دی کاغد دوی دا اللہ سر کڑی دی کاغد دوی دا مسلمانانو سر کڑی دی کاغد دوی خپل منس کی کڑی دی دیو کہ دا بیماری دا چی دوی لوزونا ماتی مات کڑی دی ماتی او ماتی بے دا دوی صفت تے چی دوی پوری لازم دے او کل ما عاہدو عہدا نبذہو نبذہو اصل کی نبذ چی دے دا الطرح والالقاء توی پارا بی کی یوشی غرزولو توی یوشی غرزولو تا سرد نفرتا نو کل چیم دوی لوز کڑے دے اگلوزی غزار کڑے دے نبذہو فریق منو یوی ڈلی دا دوین یعنی دا مگر اللہ عدل و انصاف کئی دیسے انہیں جو ٹولو یوی ڈلی یعنی باز پا کشتی چاہ کسی دی لوز پورا کئی خب بیا یہ ازرت یہ سوال لازی چی یوی ڈلی دا دوی نے لوز مات کڑے دے کئی لوزی نے مات کڑی نو کی دیشی اگر ڈلا لگ غنت کی نو لگو لوز مات کو او دیرو ندے مات کڑے دا دیر پارا چی دا خبر استا دا ذہن نوزی اللہ وی بلکہ اکثرهم لا يؤمنون اکثر دا دوین ایمان نروڑی یعنی اگر ڈل اچھی لوزی مات کڑے اگر ڈیرو کلگو اگر ڈیرو اچھی نیدے مات کڑے اگر لگ دی ذکر اللہ دا خبر ذکر کڑا بل اکثرهم لا يؤمنون بلکہ اکثر دا دوین ایمان نروڑی اسو گورا لوز ماتولو خبر ونو دی لوز ماتولو تے گورا وَلَمَّا جَاءَهُمْ رَسُولٌ مِّنْ عِنْدِ اللَّهِ او هر کل چراغی دویت رسول دا طرف دا اللانا مُصَدِّقٌ لِمَا مَعَهُمْ چی تصدیق کون کے دے دا غس چی دا دوی سردی مراد تی سوک تی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خامخ کیو وَلَمَّا جَاءَهُمْ کتاب کل چراغی دویتا کتاب دلتا چکل راگئی دویتا رسول نو حالتا مراد قرآن دلتا زمان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی پیغمبر تصدیق کرے دیتا کہ کتابونو کم چی دوی سے رج نبذ فریق من الذین اوتو الكتاب نو غزار کوئی ڈلی داغ کسانونا چی ورکڑی شوی ورت کتاب كتاب الله وراء ظهورهم كتاب دا الله ورستو دا شاگانو دا غوينا كأنهم لا يعلمون گویا كدوين پويگي
یعنی لوزونه دا نه چې دوی د انسانانو سره مات کړي، دوی لوزونه د الله هم نه دي پوره کړي. پیغمبر راغی رښتینی او د دوی نه لوز څه اخیستی شی و چې په دې به ایمان راوړی. یوه ډله پکې راولېږېده هم د دوی نه، نبذ غزاریکو هغه کتاب، کتاب الله چې هغه کتاب د الله دی، وراء ظهورهم ورستو د شاګانو د دوی نه. او چې کله عربۍ کې داسې وویلې شي که نه چې یو شی شا ته غزار کړو، نو د دې یوه معنی دا ده چې عمل پرې نه کوي. دا نه چې کتاب یې راواخیستو شا ته یې غزار کړو، عمل پرې نه کوي. ځکه که دلته څوک دا اشکال وارد کړي چې نه یهودو خو داسې تورات غزار کړی خو چېرته نه دی، یهودو چېرته تورات غزار کړی چې داسې راغستې او شا ته یې ویشتې، څه مطلب دی؟ عمل یې پرې نه دی کړی. بله فایده ته دا راووته که ته پکې باز منیم خو بیا هم دې ته کتاب غورځول وایي، ځکه چې تا پکې باز نه دي منلي. پرون آیت تیر شو که نه، څه دی؟ افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض. نو دا هم کتاب غورځول دي. او یو تفسیر یا یو قول په دې کې دی چې کتاب الله نه مراد قرآن دی. یوه ډله په دوی کې راولګېده او قرآن یې شاته غزار کړو. نو که تورات ته وایي چې شا ته یې غزار کړی، تورات یې څنګه غزار کړو؟ نو تورات کې چې څه دي په هغه یې پوره عمل ونه کړو. قرآن یې څنګه شا ته غزار کړی؟ دا خو واضح ده، د قرآن نه خو دوی چورلټ منکر دي. نو که ته کتاب الله دلته تورات ته مراد لې هم صحیح ده، او کتاب الله نه مراد که ته قرآن لې نو هم صحیح ده. کأنهم لا یعلمون، گویا کې دوی نه پوهېږي، لکه دوی نه پوهېږي. معنا دې څه ده؟ یعنی ځان یې په زور کم عقل کړی دی. څنګه؟ علم ورسره شتي، علم ورسره د تورات شتي، د دې پیغمبر پته ورته شتي، د دې قرآن پته ورته شتي. نو کأنهم لا یعلمون، دا نه چې لا یعلمون دوی ته پته نشتي، گویا کې دوی نه پوهېږي. خلک وایي که نه وایي پلاني ځان داسې کړی و لکه دی چې نه پوهېږي. معنی دا چې پوهېدو خو ځان یې داسې کړی و. نو دوی پوهېږي خو ځان یې په زور کم عقل کړی چې موږ نه پوهېږو، او روان شو په څه پسې؟ په جادو پسې. ځکه به دې پسې د جادو باس راځي. کتاب د الله پاتې شو، وحي پاتې شوه، تابعداري د څه شروع شوه؟ د جادو تابعداري شروع شو، په جادو پسې روان شو. دا فایده یاده کوي، فایده او فایده چې کله دې هم قرآن او حدیث پرېښودو، الله به دې په باطل کې نښلی. یا ځان مصروفه که په قرآن او حدیث کې، او یا ځان تیار ساته چې په باطل کې به مصروف وي. دو کې یوه ده چې قرآن او حدیث ته پرېښودو، په باطل کې به لیږي. دلته دوی چې کله وحی د الله پرېښوده، اخته شو په څه کې؟ په جادو کې، د کفر په خبرو کې اخته شو. نو چې کله هم ته قرآن او حدیث پرېږدې، نو په باطل کې به اخته کېږي. نو ځکه ځان مصروف که په قرآن او حدیث کې، تابعداري کوو د قرآن او د حدیث چې الله دې ساتي د څه نه؟ چې الله دې ساتي د باطلو. او دې نه بعد چې د آیت ته ده بیا لږ تفصیل غواړي، او کې د جادو مسایل او احکام دي، او د جادو څنګه دوی نسبت سلیمان علیه السلام ته کوي، او آیا په رښتیا سلیمان علیه السلام د جادو امر کړی و چې زده کوي یا کوی یې، او د هاروت او ماروت څوک و، د بابل ښار کم یو و، او جادو اثر کوي او که نه کوي. دا مسئلې تفصیلي دي، ان شاء الله دا به سبا بیانو. الله سبحانه وتعالى دې موږ پوه کړي په قرآن او په حدیث باندې، او الله سبحانه وتعالى دې موږ د مرګ پورې حق سره تړلي وساتي. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.